باغ کې څوک ګلاب شي څوک شي سرو څوک ورخاړې څوک د مینز غنچه شي څوک کبل د غاړې غاړې تاج د چا د زرو د چا تاج شي د غمونو ویش د بل پلاس دی که ته خان دی او کجاړې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مشرق ٹی وی ګرانو کتونکو په دارالامان کې موجود یو. زموږ اکثریت کتونکي چې د چا تګ را تګ هم د چارسدې په غنی خان روډ باندې نو چې هغوی د چارسدې په دغه غنی خان روډ باندې د دارالامان دغه بوټ ته رارسي نو په دغه سوچ کې به پرېوځي چې دا دارالامان څه شی دی. او زموږ هغه کتونکي چې څوک دارالامان دغه بوټ په اول ځل باندې ویني نو هغوی به هم په دغه سوچ کې وي چې نن د مشرق ټي وي په دغه خصوصي خپرونه کې د دارالامان دغه بوټ څه کوي. دارالامان هم هغه ځای دی کوم چې غنی خان په خپل ژوند باندې ډېر په مینه باندې جوړ کړی و. دا د غنی خان هغه د مینې کور دی. دا د غنی خان هغه د مشرۍ کور دی. او دا د غنی خان هم هغه کور دی چې دغه دارالامان د ونو په سوري په ناست دی د شعر او د خپل شعر لیکلی دی. هم په دغه دارالامان کې هغه مختلف تصویرونه جوړ کړي دي. هم په دغه دارالامان کې هغه د خټې نه مختلف شکلونه جوړ کړي دي. نن به د غنی خان د تلین د روزې په مناسبت سره تاسو دارالامان ته دننه بوزو. ولته به د غنی خان وارث د جایداد وارث مشال خان سره ستاسو خبرې اترې کوو چې هغه په غنی خان باندې څومره پوهېدی، هغه غنی خان څومره لیدلی و. پښتون قوم غنی خان د یو شاعر په حیث باندې پیژني، د یو مصور په حیث یې پیژني، د یو مجسمه ساز په حیث یې پیژني. مشال خان غنی خان څومره پیژني؟ د سره سره د دې سیمې د دې وطن شاعرانو ادیبانو نه پوښتنه کوو چې هغوی غنی خان څومره پیژني. ورسره ورسره په چارسده کې موجود یو. د چارسدې غنی خان ډیری ته هم بوزو کوم چې د غنی خان په نوم سره منصوبه ده چې د هغې نن څه حال دی. ورسره ورسره د غنی خان مزار ته به هم تاسو بوزو او د هغه ځای حال احوال له عموم خبرو چې هغه د مینې سمندر چې نن هلته په آزاده کلو مخبره کې پروت دی نن د هغه مخبره په څه حال باندې ده. دغه ټول هر څه به کوشش کوو چې په دغه پروګرام کې تر ستاسو د نظره را تیر کړو. خو اول مو دارالامان ته بوزو. هلته هم د غنی خان نوسی سره کینو، د هغه نه پوښتنې کوو چې هغه غنی خان څومره پیژني، غنی خان یې څومره لیدلی دی او نن هغه ته غنی خان تر څومره حده یادی. نو موږ سره اوسه دارالامان ته مو دننه بوزو. جانان سپرلے، وجدان مستی، ارمان خیشت، خکلا لیونے او لیونتو، دا سو لفظونا چی مونگ وورو نو مونگ تا دا خدای دا ویڑ دنیا دا شنگر دا مامد نالے دا سلورو دیوالونو پا دارالامان کے راٹولشی. دارالامان دا حق تصور مجسم تصویر دے چې غنی خان د خپلو ارمانونو سلور کنج دنیا په دې لسو جیربو کې راټوله کړې ده.
د دې خاورې په هر ذره کې د غنی خان روح ځلیږي. د دې د دیوالونو هر ردا د هغه په یادونو کې ساخلي. په دې ونو او ګلونو با ډیر موسمونه تیریږي، خو دوی د غنی خان د سپرلی سپرلی ساګانو مسته د موسمونو نه بې نیازه ساتلي دي. غنی خان د اوتمانزو په دیره کې پروت دی، خو دارالامان چغې وهي چې تشا خاوره نه دی غنی، څنګه به شي خاورې؟ نرگس میں پغے گراوڑو حامل مامے کھڑرام بیل دساس کو دشبنم نام خیستہ جوڑ کامل نسیم پخندہ راوڑو زڑگنو ناد چامل پدار الامان خور اسمان ہم لکہ ددے خاور مس دے پدے دے والونو لگی دلے دغنی خان دگوتو جوڑ شوی تصویرونا د خپل ټول جنون او غرور سره د هغه د نیازبین فن او د رنگونو په جبا د هغه د پوهیدلو گواهی ورکوي. پدے زڑو المارو کے دا کتابوں بار رواست شوی وی، خود خپل جوبن په زمانه کې دې کتابونو د غنی خان ذهني تشکیل کې خپل کردار لوبولې دي. نن غنی خان امر دی، لافانی دی او تل پاتې دی. غنی خان او دهغه تصویرونه او کلامونه سپړدل ډیر ګران کار دی. په کوزه کې د سمندر زیولو خبره هم دلته نیمګړې نیمخوا او شندخ کاری. غنی خان په یو یو لفظ کې د مانو کائناتونه رانغښتې دي. دغه ولونه او غټه سپړدل د نن په پښتو اکیډمکس محققینو او څېړنکارو د غنی خان دا فرض لکه د قرص پاتې دی. مولا مخ زمان واړو ودا سي دستا تلي کې نو پولو دن فرني دا نو حلوا نفالو دادا وی اشار ظاهر ګوري او ظاهرت فاسق د درب سر د مينه تراخشت سقی سادا یار یار دا قهارنا دا ایمان سلی سادا دا جنون او دا جانانستا سمح مال فلسفا دا
زمان یا چې کوم واده حیدرآباد د کنو هغه د نواب رستم جنگ رستم جی فریدون جی دا غنو مو د پلارې او دا غید ول لوریانې وي یو روشن و یو فیروزه و نو روشن بی بی سره واده شوی او دا غینې درې بچیو دوی لونه وي او یو زویو شاندان بی بی مشره لور و زرین بی بی ورپسې و او زما والد صاحب فریدون په دې درې وانو بچو کې نن وخت پورې زرین بی بی حیات او بیا منګا دوه رونه یو یو خوراکې مې ده بیا زمونږ مخکې بچی دي ضرور مې درې دوه زامن دي او یو یې لور ده زما درې زامن دي داسې خوراکې درې بچی مې دي دغه زمونږ د کورنۍ د غنی بابا د کورنۍ تعداد دی دې نه علاوه دارالامان ته پوس تاسو وکړو نو دارالامان د بابا خپل چې کوم کور جوړ کړی دی دې چې اصل کې زمونږ مین کلی اوتمانزو کې دی دا د اوتمانزو میری دی دوی چې کله د کلي نه میرو ته روتل نو دلته دې اول کور جوړ کړو هغې شیباغ نومو نو دا ټوله کورنۍ به شیباغ کې اوسېده بیا د شیباغ نه پس چې کله بابا وعده وکړو نو هغې نه پس یې دارالامان جوړ کړ او دارالامان کې بیا استوګنه کوله غنی خان یو ډېر منفرد شخصیت لري هغه چې څنګه عام روزمره ژوند کې ما او تا یو یا موږ ته دا خلق کاری یا رشتې دي د هغې نه بالاتر و هغه د نن سبا په تللی نه شو تللی لکه زه به تاسو ته یو زموږ خو خیر هغه غنی بابا سره خیرنۍ د ژوند د خیرنۍ وخت تېر شوی و زه به تاسو سره یو مثال شریک کړم چې یو ځل موږ به هاسټلی کې وو فضلیه کالج مردان کې سبق وې نو زه فیل شوی وم نو چې کوم ماشومان به فیل کېدل نو د هغې پیرنټس پرې راغوښتل چې پیرنټ ټیچر ډسکشن به کېده نو هغې کې زما اوس هم یاد چې هغه ټایم خو بابا ویلچیر کې و نو چې بابا را روان و داسې نو ټولو هغه کلاس نه موږ کتل نو هلکانو هم زه ښه ملامته کړم و ته وګوره ستا نیکه دی او بیا دونه غټ سړی دی استاد پاره راغی ته فیل شوی و زه هم ډېر زیات ځان کې وشرمېدم او ملامت وم او نور به هم ملامتیا مې سیوا کېده چې د هلکانو به هم راته دا وي هغه استاد چې کوم کلاس اخېشته هغه هم راته شروع شو بهرحال خبرې اترې وشوې دې کې ما پسې زمونږ یو اردلی رولېږه زمونږ هډ ماسټر جعفر شاه صاحب وی تا غواړي دی غنی خان دې غواړي چې میلاو شي به سره نو زه نور هم ملامته شوم ما اوس به زه بابا ته څنګه مخامخ کېږم او زه به ورسره میلاوېږم څنګه چې زما دپاره هغه راغی او دا دونه تکلیف یې واغېشته خیر چې زه لاړم میلاو شوم ورسره نو بابا ځان ته رانږدې کړم را تر غاړه باسلم بچه زما خو ته ډېر زیات یاد شوی وي دغه شان کله ناکله فیل کېږه چې ما را غواړي چې زه دې وینم میلاوېږم در سره نو دغه شان د بابا هغه ټول اوټلوک چې کوم د ژوند هغه ډېر زیات د نورو کسانو نه مختلف و د بابا چې ګوره ما خو ته اوس وی نن سبا د بده مرغه ډېره د افسوس خبرې چې ډېر داسې نظمونه زه په خپله د سوشل میډیا په وجه باندې خلک رولېږي یا دغه کوم چې هغه بالکل نه د بابا الفاظ دي د بابا خپل یو یونیک سټایل دی د پوئټري د هغه یو څو ټکي دي هغه ټکي کې د هغه ټول خیال د هغه تھاٹ بیا د تھاٹ میچورټي یا پکې ښکاره کیږي نو باقی هر یو نظم چې دی دې باندې به باقی دا ډسکشنس کېدل د بابا مرګري بدل تر راتلل و سره پشپوش پو دی رو لکه زه به تاسو ته سویم زه دا یو نظم ما دغه کړی دی دا نن سبا مې اورېدلې دی خو هغه د بابا بالکل ماته نه ښکاري هغه داسې غونته کېده چې بیا به ګران سوالو جواب یې ځان به ټینګ نه کړي غني نو دا د بابا په شاعرۍ کې یره نه وه بابا خو یو ځای کې وایي چې ستا د مرګ نه یریږم پښتون یم خو مې تش ژوندون او خوش مرګ ته قار شي موضوعات یې داسې دي چې دې نه مخکې چا شاعر په دې موضوعاتو باندې شاعري نه وه کړې لکه فلسفیانه هم پکې ډېر دي زیاتره او بل پکې داسې دي چې ډېر د ځناورو سره د خبرو اترو د مرکې لکه دا د دېش د غني خان د شاعرۍ نه د بل څه مخکې د شاعرانو په شاعرۍ کې داسې نه وه په کارغانو یم دی په مارغانو باندې په تارو باندې په بورا باندې په مچ باندې په اوښ باندې او دغې ټولو نظمونو کې بابا د هغې عکاسي بیا د انسان د فطرت سره کړې ده او د هغې نه واپس بیا تللی دی هغه ځناور ته تللی دي نو دغه ډېره دغه شاعري ده بل آزاد نظم جدید آزاد نظم چې څه ته وایو لکه دا ردیف او د قافیې او د بحر د تمیز چې کوم دی په شاعرۍ کې هغه دغه کړو لکه غرمه د اوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشي یو قلارې خور دی چرته کې لرې یو بصرې د نور ستورې کې لرې د سارا اور دی ما ته وړوکې پلوشو کې وایي که غر د لوی په سرې لار خوشته څکه ژوندون یو روغ سات د اوش یو ابدي د دلدار خوشته نو دا نظم چې کوم دی آزاد نظم شاعري د غني خان د شاعرۍ سره شروع شوې ده
او نیو کول ته خامخه د قم پرسته چونکی هغه کوم مزاحمتي دورو د انګريز حکومتو د غلامي دورو نه کې ډیر مزاحمتي شیرونه دي او نیو کول ته هغه نړیر سره دغه کیږي نو چې بابا کوم خو تاسو وی چې کوم ملګری براتل چې څوک په خو ابو لراتل او دی په شیبو شیبو ناس ویل کزه په تاسو یو بل ځکه نظم دی کې یو کړه دا کړه زب شاتو دا کړه شاته ټوټ پته وستو سنگه اندر شیر دی نه پیجنې زرغنی نو داراته سبزاد امتیاز صاحب خبرو کوله ودا یو زګ غنی خانو ود داس نو بارې زمیدار پټی کې لګیو کر کروندې کوله دا اندر شیر چې کوم دی هغه زرو د کالو لپاره مشهور دی دا په خاریه کې یو زید علاقہ ده یو بازار دی نو هغه نه تاسو کې چې تاسو غنی خان پیجنې ناغي وته بس مونږ داسې پیژنو چې غنی خان یو استاد جداد دی او دا ټول دا پټی دی ناغي وته چې بس دا زما پیژنګلو د پدې می پیژنې چې زه خان یم زما پول او جداد او پټی دی نو دې پسې اکړې ویلو چې څنګه اندر شیر دی نه پیژنې زرغنی ته سیاست کې غنی خان ډیر اهم رول ادا کړو په هغه وخت خدا پری پری پارټیشن خبرې دي اوس کو خدای دې ولې ژوند مور کې روح سیاست مور کې صاحبزاد امتیاز داري له بابا چکم سپیچز کړو په پارلیمان کې د هند په پارلیمان کې دا غي نه یو کتابي شکل هم ور کړی دی هغه داسې و چې دا زه خبر وکم د 1945 په 1945 کې چکم وایسرای هندستان ترغلو هغه چې زه فریش الیکشنز کوم دوانو هم سنترل اسمبلی ته هم پروینشل اسمبلی ته نو هغه وخت کې د کانګرس یو غړی قیوم خان هغه چې خبر شو چې کانګرس مالې ټیکټ نه راکوي نو هغه د کانګرس نه واړید مسلم لیگ ته او دغه وخت کې جنا صاحب یو کلیم هم کړو چې د بری صغیر د مسلمانانو مسلم لیگ واحد سیاسي ګوند دی په دې ته ډېره مذهبي ګوندونه وو دوی ته خفه شوي وو دلته ټول خدای خدمتګاران وو خو کانګرس سره نو دغه وخت کې د باچا خان مرګرو خدای خدمتګار وتی چې اوس موږ له داسې یو کینډیډیټ یو داسې کس را لپکار دی چې هغه بالکل باوري یو داسې نه چې موږ نوم سبا ووړي مسلم لیگ ته ووړي یا بل ځای ته لاړ شي نو هغه بیا په غنی خان باندې انتخاب وکړو نو غنی خان هغه الیکشن چې کوم وو هغه د ټول پښتونخوا صرف یو سنټرل اسمبلی سیټو درې پارټۍ وته یو ځای شوي وي مسلم لیگ هندو محزب او خاکسار او محمد اکبر قریشی د دې یو کینډیډیټ وو سره غنی خان په مقابله کو هغه الیکشن غنی خان ګټل واغې نه بس د پارلیمان غړی جوړ شو او ډېر خط طریقې سره د پښتون کوز هغه مخه تکړو حالانکه موږ خلنو سبا دا اور خبرې طریقې کې د دې قبایلو سیمه چې پښتون خاصره زم کیږي دا غنی خان هغه وخت کې دا خبرې اترې کړې و چې تاسو دا قبایل ډېر شاته ساتلی ډېر بیکورډ هم ساتلی دي دله ایجوکیشن پکار دی کې اویرنس پکار دی کې انډستری پکار دی چې دا د نور هندستان قومونو سره دا پښتانه چې شاته پاتې دي چې دا غي سره څنګه په څنګه مخ کې تلی شي دا غي انټیګریشن یې غوښته هغه نه پس د بده مرغ دا چې شو چې پارټیشن وخت راغی هغه وخت کې با غنی بابا یو تنظیم جوړ کړ چې د پاکستان اوازه ډیره مخ کې شو دا چې کوم الیکشن شو وايي کې مسلم لیگ ډیر سټونه واغشتل نو بیا به د مسلم لیگ زموږ په دې علاقو کې د خدای خدمتګارو سره چې کوم دا لږ ډیر هندوان بدل ته تجارت نه پاتې یا استوګ نه بیوه هغه به تنګول پازابول به نو هغه وخت کې غنی خان یو تنظیم جوړ کړ چې دا غینو مسلمي پښتون هغه زلمی پښتون کې غوندا د خدای خدمتګارو دا ینګ نسل او دا ټول نه به کولیو خو هغه ټول باوسلو باوسله پدې و چې ټو پروټیکټ دیر الډرز چې خپل د مشرانو تحفظ وکړي هغه چې دا تنظیم جوړ کړ دی پر ریاکشن کې مسلم لیگ غازی پښتون یو بل تنظیم جوړ کنو بیا باچا خان د دې نه د خبرې نه بیکاز لکه دوانه به یو بل ته مخامخ کېدل یا د دوانو کلاش پراته نو باچا خان خبره بیا خوخه ور نه کړو ازلمی پښتون تنظیم بیا ختم شو هغه نه پس پارټیشن شو دا پارټیشن نه پس د ډاکټر خان صاحب چې کومه منیسټری وو حکومت هغه ور وځي کې مات ک او قیوم خان چې ماته اوس تبیل شو اول کانګرس سره هغه بیا مسلم لیگ سره شو نو هغه دلته چیف منیسټر شو نو هغه کانګرس سره پات او پته و چې د خدای خدمتګار کوم سرکړه خلق دی هغه ټول را واغشتل په جیل کې واچو او وایي کې غنی خان هم د اف سی آر د قانون لاندې جیل کې واچو بیا 15 شپږ کال په زندان کې تیر کړ بیا پکې د بابړې دا واقع وشو نو غنی خان په خپل وخت کې ډېر مهم سیاسي رول ادا کړو غنی خان مونته کې شخصیتونه داسې چې هغه خلکو ته ډېره ګرانه شي دا غي پیژنګلو یا دا غي مونتل بزو ویم
هغه چې دنه سو هغه چې څه کیفیت لري هغه چې څه احساسات څه سوچ څه فکر لري دا ډیره ګران شي خو چې سم دی غنی خان مونږ ته په خپل شاعرۍ کې زیاتره پریښو دي لکه مونږ په صحیح معنو کې د غنی خان شاعري وګورو هغه مطالعه وکړو مونږ ته هغه سړی په خپل راښکاره شي هغه ځان پټ زه به دا ووایم چې غنی خان واحد داسې شاعر دی چې هغه په ځان هم پردې نه دي پریښودی هغه شاعري ځکه منفرد ده په مونږ ځکه لګي خوند راله ځکه راکوي چې مونږ د هغه نظمونه ګورو نو دې سړي د ځان نه یو یو پرده اوچته کړې ده ځان یې هم مونږ ته راښکاره کړې دی نو کله ناکله په دې ویلو کې په دې عمل کې مونږ ته هم هغه چې څه وي زما د زړه وینا شي لکه انسان ته ښکاري چې دا خو زه دا خو زما غږ دی دا خو زما وینا ده دا خو زما غوښتنه ده او بل مهمه خبره دا ده چې د غنی خان په شاعرۍ کې چې کوم علامت دی د هغه چې کومه نیګیټیو کیریکټر دی ملا هغه یې پکې راته راښکاره کړی دی راڅرګنده کړی دی او ډېر په وضاحت سره یې راته ښودې چې دې کومه لار تاته ښي د خدای د تګ یا خدای ته د رسېدو هغه غلطه ده هغه درته د یری او د ترخې په لاره باندې ښي خو خدای سره خو چې ورلنډېږي ورسره او مینه کوې د مینې په لار به خدای ته ځي او نږدې کېږي به بیا د حسن لټون دی پکې لکه یو نظم کې چې وي چې حسن حسن لټومه که په غر وي که په سما زه په مینه مینه پایم بې د مینې مرمه مرمه نو د غنی خان زیاتره شاعري چې بیا کومه ده هغې کې مونږ ته ډېر زیات واز او نصیحت دی د بابا کتابونه چې کوم دي د شاعرۍ د هغې مجموعې چې کومې دي هغه په دوه درې ډوله راغلي اولنی پبلیکیشن خو چې راغلو اصل کې هغوی به یو مضمون لیکه یو پښتون رساله وه باچا خان شروع کړې وه ابا اول د پنډی نه چاپ شایع کېده بیا به د امرتسر نه بیا اخر کې د پیښور نه شوه نو کې به یو کالم و ګډې وډې په نوم باندې هغه د غنی خان چې خپل پن نیم و هغه لیونی فلسفي و نو هغه مخې ته راغلو د هغې نه پس بیا د پنجرې چغارو بیا پلوشۍ یو کتاب راغې بیا فانوس و د فانوس نه پس بیا کلیات شو او د کلیات نه پس بیا لټون شو خو چې کله دا کلیات جوړېده نو دغه وخت کې ولی بابا دې خبره کوي چې دا خو په کاغذونو به لیکلو کله به په ټیشو په پیپر لیکلو د سګرټ په ډبي به شعر لیکلو په ټول ګډ وډ ودام ولا بیا راغونډ کړل دې لم ترتیب ورکړ او هغه په کابل کې شایع شو چاپ شو خلک به راته چشته ده زه مې هم وایي چې او جهان دې داسې ښکاري لکه به مالک جہاں دے دا سے خاری لکبی مالک کو چھے دا امریکین غنی خان راغے نو ٹولو باچا خان تا شکایتو نو شروع کل چستا دا زوی نخو انگریز جوڑ شوی دے خو مغربی تہذیب اخپل کردے دے دا غی دا پارا چھے دا تا اخپل دا انڈین کلچر ہم پتہ ہو لگی نو غنی خانے دا جواہر لال نہرو کورت ہو لگا پا یو پی کے آلابات تا آنند بون دا غی نو مون ولته غنی بابا یو ته میاشت ته ریکړي خو چې کله نهرو نیون واغه او خپل لور اندرا دا دوانې شانتی نیکیتن ته لګل شانتی نیکیتن یو سکول رابندرناټ ټیګور جوړ کړو چې کوم دا غ بنگال کې د پلار جیداد او یو آشرم واغه نه یو سکول جوړ کړو چې کې به د ویژوال او پرفارمینګ آرټ سکول نو غنی خانل ته مضمون چې کوم واغه جرنالیزم خو بابا به ما سره به وخت هم ډېر مال چې سبا مضمون راکړه مضمون به ما په لږ وخت کې ختم کړ نو بیا به را سره وخت نو هغه یو سټوډیو وای یو ځل زم ورلم سټوډیو ته نو خلک ناستو د خټې ناسې جوړول نو زم ما سره کېناستم نو مامتې چرمخ کې و په چین دخمې جوړ کړو نو هغه زمونږ هغه استاد چې کوم هغه خو زه کتلم نو هغه زه ډېر انکرېج کړم چې بچې دا خو تا ډېر ښه طریقې سره جوړ کړ ما ته وي ته خو ډېر زیات ټیلنټېډ یو ته دلته هم راځه چې خپل کار مار دینی نو دلته راځه د کسانو سره بس ناسې جوړې رام کینکر ټیچرو د سکلپچر او نن د البوز د آرټ استادو هغه بیا د سکول پرنسپل هم شو دغه وخت کې د سټوډنټس یونین پرزیدنټ هم غنی خان او د اندرا ګاندی وسره سوشل سیکرټری مو هغه نه پس بیا باچا خان چې د جیل آزاد شو هغه شانتی نیکیتن ته لاړه چې شانتی نیکیتن ته لاړه ته جنته ماحول یو کته هغه لیبرل ماحول او کو ایجوکیشن او بیا د غنی خان انوالومنت په آرټ او په پینټینګ کې نو هغه دا خو د هندوستان د آزادۍ کې هېڅ اهمیت نه لري په دې وخت کې نو هغه ځای واپس راغوښتم حالانکه نن لال بوس ګاندھی جی ته ویلو ته باچا خان کنوینس کړ چې دا ډېر گفټډ او ټیلنټډ کس ته داسې موږ په مودو کې یو کس راشي چا کې داسې ټیلنټ راښکاره شو ته دا پرېږده چې خپل کورسې زو کیو
باچا خان ویل نه چې غنی خان کو په کاغذ سور رنگ لگاو کو شین رنگ لگاو د هندستان په نقشه کې بسفر راشي نو هغه واپس راوغت نو هغه نه پس د بابا خپل سټیوټر نه دی پاتې شوی نه سه کورس کړی دی دا چې څه د هغې پینټینګز دي د هغې پخپل زده کړه کړې ده پخپل بیا تصویرونه جوړول یو د غم د بادشاهانو غم د خوار د بی زبان یو د غم د بی غیرتو په پختو کې د تاوان خو یو غم د واړو تریخ دی د اختا زما پزان پزوانې غنی کړم کړو غم د سترګو د جانا اے خدایا عقل را اے خدایا پویارا زړګې مضبوط را او سینه لویا را او سینه لویا اے خدایا عقل را اے خدایا پویارا زړګې مضبوط را او سینه لویا را او سینه لویا را ګرانو کتونکو د مشال خان خبرې مو واورېدې د غنی خان په حواله باندې په یقیني ډول چې ډېرې خبرې وو پکې ستاسو لپاره نوې هم وې هغه پکې سه انکشافات هم وکړه د غنی خان د شاعرۍ په حواله د غنی خان د مصورې په حواله او بیا غنی خان چې په کارني او لرګي کې څومره کار کړی دی په هغه باندې هم تاسو پوه کړئ د پروګرام په دغه برخه کې به د غنی خان څو رشتہ دار د ځان سره اخلو چې هغوی غنی خان څنګه لیدلی دی مشال خان د هغه د مینې په حواله باندې خبرې وکړه تاسو سره د هغه د ذاتي ژوند په حواله خبرې وکړې د دغه رشتہ دارو احساسات پہ هم تر تاسو در رسو چې هغوی غنی خان څنګه لیدلی دی او اوس چې د هغوی ژوند تیریږي نو پړاو په پړاو ورته د غنی خان احساس څومره کیږي د سره سره به د اشنګر د خاورې د چارسدې د خاورې څو شاعران ادیبان هم د ځان سره اخلو چې هغوی غنی خان څنګه لیدلی دی د اشنګر ادب لا په خصوصي ډول ولا چې دغه تعلق د اشنګر سره غنی خان سور کړی دی چې په هغه وخت کې کم ظلمي شاعرانو چې اوس اګوی سپینګری شوی دی اګوی غنی خان څنګه لیدلی دی نو موږ سره اوسه د غنی خان سور شدار د ځان سره اخلو ورسره ورسره د اشنګر د خاورې څو شاعران و دی ګرانو کتونکو سلیمان خان موږ سره موجود دی د رزړو سیدونکو دی رزړې عثمان زئی د ولی باغ په حواله د باچا خان د کورنۍ په حواله په یقیني ډول چې غیر تعارف څه ضرورت نشته دغه خاورې سره تعلق دی سلیمان خان نه هم دغه پوښتنه کوو چې غنی خان لیدلې څنګه د خداغې نړوان دی چې د غنی خان سلیمان خان سره رشته څه ده چې د هم په خپل ووي نو ډېره زیاته بخی سلیمان خان که دغه راته ووایه غنی خان مو څنګه لیدلی دی بیا غنی خان سره مو رشته څنګه ده اوس چرته د غنی خان سره احساس درته کیږي دا سره ژوند سره پړاو راځي چې د غنی خان سره احساس درته کیږي او کنه زما خو وسر رشته وا زما نیکه او غنی خان بابا د خپلو کې د ترور زامن مون وړوکی وړوکی نو کله چې با زما نیکه په اسلام آباد کې اوسېدو نو شیا برارې کلی ته نو مون به ځان سره به زه یا زما مشر ورور مون به بوتلو او هلته دارالامان ته به هغه به خامخا دا کوچی کله راشي نو هغه به هغه لته ځکه چې مشر ورور کېږه او دادا به وته وي نو زما خو سره ډېر ښه یادونه وابسته دي بیا څو پورې دا تاسو د مینې خبر وکړه نو غنی بابا خو بالکل د مینې ډک سړی وو د مینې ډک انسان وو چې هغه به هر څوک او بل پکې یو دا زبردست هغه خوبي وه چې څوک به خوښ وو نو هغه ته به بالکل ظاهرول چې ته مې خوښ یې او چې څوک به نو خوښ نو هغه ته به هم ظاهرول چې ته مې نه خوښ او بیا د غنی بابا د شاعرۍ سایډ په خپل ځای یو پیک ته رسېدلی وو بیا دا هغه پینټینګز بیا دا هغه بوتراشی چې هغه څنګه کړی دا به تاسو به کتلی یلته دارالامان کې چې هغه خو په هر یو په دې فیلډ کې هر یو دغه ته حد ته رسېدلی بلکې دا ویل به دغه نه چې دا درې واړه رونه باچا خان بابا زامن چې نو په خپل فیلډ کې حد ته رسېدلی نو
دغه یو سو دغه خبرې دی او نور دغه پرسنلټی چې څومره خپل انسان او څومره د مینې ډک انسان او په اختر کې چې به مونږ لاړو نو خاص کر به خواږه شی منچی یا داسې خوږ شیز به کړو او بابی خدای دې وبخیلي د غنی بابا کور والا وی به داسې د هغې په یاد کې کوم ځکه چې هغې به کول په هر اختر کې به هغې کول نو خواږه به دا به هغه کول پخپله به هم پخو او نور داسې ډېر یو ځل اوم اختر کې تللی وم نو دا رویرې د ولی خان بابا لوریانې دواړه راغلې زما خواخی بی بی او د هغې خور چې کومه ده نو هغې ته د یو بوټي تپوس کړو چې کاکا دا بوټی دا څنګه بوټی دی نو ته وی بچی دا ډېر کمقل بوټی دی چې دې کوم ځای کې وکړي بس دې کېږي که نه دا ډېر دغه دی کمقل بوټی دی ښه بیا د غنی بابا شاعري چې په شلو کال عمر کې ورته ما اورېدل یا ورته ما کتل نو هغې بل دغه و بیا زه چې د دیرشو کالو بیا هماغه غزلې وې هماغه لیکل و بیا ما ته هغې بل یو فیلینګ راکړو بیا چې زه د څلوېښتو کالو شوم نو بیا ما ته یو ډفرنټ فیلینګ اوس راکوي هغه نو هغه او یو ډېر مشهور فلاسفر او دغه ویلي وو چې د غنی خان بابا په شاعرۍ به د نن نسل کاله پس خلک پوهېږي ځکه ما ته یاد دي مونږ چې واړو نو ډېرو خلکو به ویل چې دا خو دې کفر وایي غنی خان خو هغه بیا که تاسو واورئ دی د عباسین یوسفزی نه واورئ یا نور ډېر پوهه کسانو نه نو هغې ویل چې غنی بابا چې و نو دا به خو الله پاک سره مینه وه نو څرګندې خبرې به ورسره کولې نو عام کس خو په هغې خبرو نه پوهېږي زموږ په شان خلک شاعر یم مرګرو خو الفاظ را سره نشته سو هغه الفاظونه چې غنی په یاد وي او که لږ ډېر هم څه وایم شرمېږم یارانو دا ځکه چې د نور په مخ کې شمه بلولې نو زما په خیال خو د غنی خان یادونه خو لا زمونږ نه د سوچ نه وتېرې نه د فکر نه وتېرې نه داسې انسان چې د سوچ او فکر نه بیا په ذهنونو باندې داسې خوب څوک ملکونه پته کړي هغه ورک شي پناه شي خو چې زړونه پته شي هغه خبره ده زړونه پته کړي نو هغه بیا په زړونو تر عم نه بچوي کې تقریبا زمونږ هم دغه کیفیات وي په هر موقع په هر ځای باندې او د هغه خبرې یا د هغه کردار شو یا شعرونه دي یا د کوم ژوند کار اړه خلی نو هغه مونږ وینو په دې موجوده وخت کې وینو په هر ځای کې چې د هغه رونما زمرونمایي کوله یا په کوم انداز باندې هغه مونږ ته د ژوند د لاره کوله یا ته نو زمونږ د پوهه او د علم او د عقل د ګر چې هغې هته نه شي کولی او نه زه ته هغه په دونو الفاظونو کې بیانولی شم خو هغه خو زموږ په دې یادونو نه وتې نه دی خو په ژوند به مو هم لنډ ډېر زیات په سره پاتې وو لیدلی مو او اوس هم تقریبا مونږ د هغه په هغې کردار په روشنه کې د ګفتار په روشنه کې مونږ خپل باندې یاره متهیم ګر چې د مرګ دا نیټه خدای پاک زه کړې زیاته پولې نه ده چې انسان ته پته ولګی چې زه مرم نو دی به پاگل شو دا وخت نه مخکې دی بیا مړ کېږي خو هغه ته هغه خپل کیفیات معلوم وو هغه کیفیات په داسې راغلي وو چې یاره زه مرم خو د ده په ذهن یا په سوچ یا د ده په تېرې مونږ له وسلې راکولې ما هغه د یارې آثار نه وو لیدلی چې کله ډاکټر الف خان صاحب بوله راغی نور ډاکټران نو هغه وخت کې مې د یو شعر ورته دا و چې چیغې ووایې جنمله ته اورې که نه اورې تشه خوره نه ده غني څنګه به شي خوره نو ورته الف خان صاحب نن مې د جانان سره نیټه ده د غني بابا شعر هم داسې و چې په مینه یې مین او خدای تیار او جانان وایې نو چې نن مې جانان سره نیټه ده او د هغه یو شعر بل هم داسې و چې مرګ صبر وکړه لږ شانته مې په وجود کړې در به شم سینې لګیا زمونږ د لیدو جوه غنی د پښتون غو نقام ته پړمبنی زل فلسفه وړاندې کړې ده او بیا یې په پښتو کې او بیا د داشنغر په پښتو کې چې هغې کې هغه ټکي شامل دي کوم چې داشنغر په دې کلیو لارو کوڅو کې ویل کېږي
نو ټکی لفظ چې کوم دی د یو جبې هغه ډیر حیثیت لري او بیا د علاقې په مناسبت سره هم غنی بابا په خپل شاعرۍ کې فلسفه په داسې انداز کې وړاندې کړې ده چې زما په خیال ډیر زمانه به تقلید کېږي د غنی بابا. دا لومبنی سړی دی چې په پښتو کې فلسفه متعارف کړې ده. نو تاسو یقین وکړئ چې هر یو کلام د غنی بابا زه وایم نو د هغې معنا د هغې ویلو سری سری د سرونو سری زما په دې ذهن او زما په دې روح کې دننه یو سرکل جوړوي چې کله زه هغه وایم زه نه پوهېږم په ځان چې دا زه څنګه وایم. کله کله چې زه بیا وروسته ګورم نو چې ما کوم ویلي نو زه وایم چې دا ما څنګه ویلي. د هغوی یو ځانګړی حیثیت و او خاص کر د یوویشتمې صدۍ چې کوم د اوسني چې کوم حالات روان دي د هغوی هغه نبشناسي چې کوم دی مطلب د دې یوویشتمې صدۍ متعلق چې هغوی څه ویلي وو نو هغه دارې هغه حالات چې کوم دی هغه واقعات هغه رښتیا کوي د هغوی هغه خبرې. بله خبردار شي لکه د هغوی ټول غټ خصوصیت دا و چې څه محسوس کړي دي او څه چې کوم دی مطلب کتلی دي لیدلی دي او څه محسوس کړي دي هغې ارو مرو هو به هم په هغه الفاظو کې چې کوم دی بیان کړي دي هغې باندې بیا دوباره هغوی سوچ نه دی کړی او دا د هغوی چې کوم دی د غنی خان بابا چې کوم دی یو غټ خصوصیت خاصیت چې کوم دی هغه عمده و چې هغوی څه فیل کړي دي څه احساسات څه کتلی دي او څه ابزرویشن دی کړی دي ارو مرو هو به هم هغه هغه شان بیان کړي دي او دا د هغوی چې کوم دی یو لوی خاصیت وي خاص کر د هغه د خدای سره مینه د مخلوق سره مینه او بیا چې کوم دی مطلب د معاشرې سره معاشره کې جیسې کېږي د هغوی هغه ابزرویشن د هغوی هغه جگہ چې په کومه طریقه باندې بیان کړی دي د هغوی د ځانګړي حیثیت هغې له ورکوي او یو ځانګړی مقام چې کوم دی د هغوی دا مطلب د هغوی حاصره غنی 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 خوددار او غنی یو کلک مین له پښتو زار او غنی د نر پښتون چې نرو یار او غنی د فلسفې د دنیا خار او غنی لوی د پښتون ډول سنگار او غنی څوک خاموش التفجار او غنی یو خو گفتار یو خو کردار او غنی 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 خوددار او غنی. غنی خان یوازې په نوم غنی نه و هغه په ښایست هم غنی و په فن هم غنی و. ویل کېږي چې د چا سنوم وي هغه په شخصیت باندې خامخا اثر انداز کېږي. دغه شان که مونږ د غنی خان د نوم ته وګورو نو غنی خان څنګه چې موږ وایو چې هغه په ښایست هم غنی و هغه په نوم هم غنی و او هغه په فن هم غنی و. زما غټه خوشبختي دا ده چې زه په داسې اثر کې پیدا شوم چې ما غنی خان بابا سره ښه ډېر ملاقاتونه وکړل ښه ډېر ملاقاتونه او ښه ډېر نږدې نه 15 مارچ 1996 دا د هغوی د مړینې ورځ ده خو زه هغه مړ نه حسابوم. خلک وایي چې مړ خو شاعران مري نه هغه خلک مري څوک چې د ملکونه فتح کوي خو چې وخت تیر شي هیر شي خو چې څوک زړونه فتح کوي د هغوی دپاره مرګ نشته دی. نو غنی خان زړونه فتح کړي دي هغه دپاره مرګ نشته دی مړ نه دی او سم ژوندی دی. هسې ویل ځان ته غنی لیونی خو داسې هم نه و بیخي لیونی. هغه یو داسې رون قانون غوښتلو حق د بچو یې د پښتون غوښتلو که یې زرها په زړه چودون غوښتلو خو دې نظام کې یې بدلون غوښتلو. منم او به فلسفي لیونی خو داسې هم نه و بیخي لیونی. و د منطق او فلسفو لیونی څه شو د مینې د نغمو لیونی. څوک چې خپل تنه وجود به ګڼل هېر کړو ملګرو هم هغو لیونی. نن مې وریږي په زړګي لیونی خو داسې هم نه و بیخي لیونی. د چارسدۍ د رزړو او اتمانځو په مینځ کې دارالامان رستو که په حکومتي سطح غنی خان یاد ساتلی شي نو هغه د غنی ډیرې په شکل کې دی. غنی ډیرې په چارسده کې د غنی خان په نوم سره د منصوب کتابتون او آرټ ګیلری نوم دی. د غنی ډیرې افتتاح په کال 2002 کې د پخوانی گورنر سید افتخار حسین شاه په لاسو کړی شوی وه. غنی ډیرې کې په یو وخت کې د غنی خان د پینټینګز نمونې او کتابونه پراته وو خو د حکومتي بے غورو له وجې اوس دغه ډېرې په نه ډېرې حساب ده او موجوده وخت کې په داسې حال ده چې د غنی خان په شان لوړ شخصیت پسې ملنډې ښکاري.
ګرانو کتونکو دا پروګرام په دغه برخه کې د 400 غنی ډیرې تر رسیدلی یو کم چې دا غنی خان په نوم سره منسوب دلته یو میوزیم دی او هغه سره سره یو لایبرری جوړ کړی شوی ده د خیبر پختونخوا حکومت لخوا په د پاکستان پیپلز پارټۍ په تیر وخت کې چې کله آفتاب احمد خان شیرپو د دې صوبې وزیر اعلی نو د صاحبزاده امتیاز کم چې هغه وخت کې چیف سیکرټري و دا هغه په هلو ځلو دغه غنی ډیرې جوړ کړی شوی وه چې پکې د یو میوزیم او د لایبرری جوړولو وعده کړی شوی وه د وعدې مطابق دلته بلډینګ هم جوړ کړی شو خو بیا د آرکیالوجی ډیپارټمنټ د ناقص کارکردګۍ په وجه نه خو د دغه بلډینګ هغه رنګ خیال وساتلی شو په دغه ځای باندې خلک ضرور برتی کړی شو خو کنن موږ دغه بلډینګ ته ګورو نه خو دلته میوزیم موجود لري صرف په شیشو کې د غنی خان څو نظمونه لګولې شوي دي او هغې لی د میوزیم نوم ورکړی دی دې سره سره دلته چې کوم د شاعرانو دپاره د مشاعرې حال جوړ کړی شوی و نو د حکومت د سنجیدګۍ دغه حال دی چې هغه کم حال چې جوړ شوی و هغه په یو زلزله کې مکمل راپرېوت او د هغې وروستو بیا چا هم دا تپوس نه دی کړی چې دلته دومره لوی شخصیت په نوم باندې یو ودانۍ جوړه کړې شوې ده چې هغې ته اوس هم د 400 خلک راځي لري په 400 کې د تفریح مواقع دومره کمی دي چې اوس هم د 400 خلک دغه روان کنډر غنی ډیرې ته راځي او خپل وخت پکې تیروي خو د 400 شاعرانو د 400 ادیبانو هغه خلکو چا چې به په غنی خان باندې څېړنې کولې چا چې به په غنی خان باندې ریسرچ کو هغې ته دغه ډیرې نه هیڅ قسمه فایده وانغسته ولې چې نه خو دلته نن لایبرری شته نه پکې د کتابونو هغومره مواد شته چې یعنی کتابونه پکې هغه رنګ موجود وي او نه پکې میوزیم شته نه پکې د غنی خان پینټنګ شته نه پکې د غنی خان د خټې نه جوړ کړی شوی و چې کوم کار هغه کړی دی پلرګي کې هغه کوم کار کړی دی نه پکې هغه شی نه موجود دي او نه وته چې کوم آرکیالوجي ډیپارټمنټ دی هغوی ورته څه نور سره ولېږل صرف دلته څو خلک ناست دي هغوی تنخواګانې اخلي او د دې ځای نه ځي خو د 400 غنی ډیرې هغه غنی خان چې چرته 400 نوم راځي د غنی خان ذکر به ضرور کېږي د هغه په نوم چې دلته کم یادګار دی د هغې دغه حال دی چې د دې بلډینګ د نه کلاوېدو په وجه د بلډینګ یو وي څه چې کومه ده هغه د نه کلاوېدو په وجه هلته واخه را زرغون شوی دي یعنې دومره وخته پورې هغه بند ساتلی شوی دی د مشاعرې د حال دغه پوزیشن دی دا وخت چې کوم د مشاعرې حال و پکې هغه مکمل طور باندې په ځمکه پروت دی دین علاوه چې د میوزیم یا کومه برخه وه هغه دومره ناقص مټیریل هغې کې استعمال کړی شوی وو چې نن هغه ځای مکمل طور باندې سیپ دی هغه ځای کې هم د اوسېدو څه بندوبست نه کېږي باید چې حکومت دلته د دومره لوی سړي په نوم باندې کم از کم د دې روز په مناسبت سره دومره سهلې ځلې وکړي دومره کوششونه وکړي چې دغه ودانۍ دوباره جوړه کړی شي او د 400 خلکو ته هم تفریح په لاس ورکړی شي او هم دغه خلک په دې ډیری کې په غنی خان باندې څېړنې وکړي غنی خان دې ځای کې وپیژني هم د 400 په اوتمانزو کې په یو کلو ادیره کې د غنی خان هغه کور موجود دی چرته چې هغه په پوخ خوب اوده دی په ترقی یافته هیوادونو کې د غنی خان په شان د اتلانو مزارونو ته حکومتي سرپرستی ملووي خو د پښتون غنی مزار ته خو هر څه پرېږده د حکومت لخوا پخه لاره هم نه ده ورکړی شوې او که د پښتون غنی مینوال د هغه مزار ته تګ غواړي نو د اوتمانزو د دې ادیرې په کږو وږو لارو به تر د هغه مزار پورې رسي خزشنے میں پکا بروے والا کو غلام مڑم رازے تکے پلاڑے کو پخ پلوے ننیما لمبے دلے پمام پلے توے دجو مات غارے کہ قطرے قطرے میں فوج دا دشمن کا مورے ماں پس پکم مخبات جاڑے او یا بدا بینن گمل کو باغ ادان فرم
یا بکرم د پوختنو کوسه ویجاړي چغه وی اجل مولا تاورې کناورې ته شخاور نه دی غنی څنګه بشي خاورې غنی خان د خپل مرګ نړوان دی دغه ویلی چې د غنی خاورې کې د لګنا بلکې ډیر ګران کار دی او چې څومره وخت تیریږي نو د غنی خان دغه خبره رښتیا هم ثابتېږي ولې چې غنی خان پښتون قوم په یو نوي شکل کې پیژني او غنی خان ورته مخامخ کیږي خو د غنی خان د یویشتم تلین ورځ بیا هم زموږ نه څه غوښتنه کوي نو هغه غوښتنه هم دغه ده چې د پښتو ادب سره تعلق لرونکي څېړنکار د غنی خان په حواله باندې نورې څېړنې هم وکړي نور ریسرچ هم وکړي دې سره نه موږ صرف د غنی خان فکر ته ځان رسولی شو نه ورسره صرف غنی خان پیژندلی شو بلکې پښتون قوم دغه څېړنو سره خپل ځان هم پیژندلی شي ولې چې غنی خان نه صرف یو شاعر و نه صرف یو مجسمه ساز و نه صرف یو مصور و بلکې دغه سړی هغه سیاستمدار هم و چې په عام ولس کې به اوسېدو او د مرګ نه وروسته هم دغه سړي کې ځان له ځای خوښ کړی دی نو د عامو خلکو مقبره یې خوښه کړې ده د مشرق ټي وي د دغه خصوصي خپرونې سره د مشرق ټي وي د ټیم سره خپل ملګري عامر عالم له ورکه اجازت په لوی الله مسپارم د لوی الله په امان چپ سر د سلی بولی چپ سرخ نیم بلخت د موسا پشان سوک سیکلی بمڑ بود کی مخ دیار سوتر جوڑی را جڑکلی سوتر حسن و خمار